چا په بدن چې دانی وي یا په مخ کې دانی وي یا په زخم وي د هغې دپاره قیمتي او اسانه وظیفه نو لازمي وکړئ. یو قیمتي بیان دی د شیخ صاحب، نو لازمي ټول مورئ. وسوی د دانو یعنی ننکو او د زخم دپاره دعا. طریقه دې دا ده چې ګوته وه معمولي لمده کې په لاړو سره بیا به ځمکه کېږي، دې سره چې کومه خاوره راوچته شي هغه به د په دې بدن دا ګوته ایسي کېږي او دا ذکر به ورسره ووایي. عایشه رضی الله عنها روایت چې راوړی چې دا امام مسلم راوړی دی، وی کان اذا اشتکى الانسان الشیء منه او کانت به قرحة او جرح، کله به چې یو انسان باندې دانه یا به دانه راوخته یا به زخمي او شکایت به وکړو، قال النبي صلی الله علیه وسلم باصبعه، نو رسول صلی الله خپله د شهادت دا ګوته په ځمکه کېښوده او د دې موږ وضاحت مخکې کړی و، ما ته ښکاري د مشکات په درسونو کې. او دا ذکر به وي بسم الله، په مدد د نوم د الله سره، تربة ارضنا، زموږ د ملک خاوره ده، بریقة بعضنا، په منځ کې د یو کس په لاړو سره، لیشفى سقیمنا باذن ربنا، زمنګ مریض ته به شفا میلاویږي په اجازت د رب زمنګه، یا چې شفا هغه ته میلاو شي په اجازت زمنګ د رب. طریقه دې دا ده چې ګوته وه معمولي لمده کې په لاړو سره بیا به ځمکه کېږي، دې سره چې کومه خاوره راوچته شي هغه به د په دې بدن دا ګوته ایسي کېږي او دا ذکر به ورسره وکړي. او په دې ځمکه کې هم ګوره الله په دې خاوره کې الله ناشنا اثر اچولی دی، د دې سره زخم راټولیږي. او دا تپوس د هغه چا نه وکړي چې کوم مشران یې په هغه وخت کې دا دوایانې او دا طب او ډاکټري دومره مخکې نه وتلې، یو طریقه دا وه. نو ځکه به رسول صلی الله علیه وسلم دا طریقه استعمالوله او دا به ورسره بسم الله. ګوره شروع د الله په نوم سره کوي، ښه، بسم الله. دې سره دړي وړي شي عقیده د هغه ټولو خلکو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دی وایي هغه مختار کل دی، چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ټول اختیارات دي، دلته هغه بسم الله بیا ویلی وي، خو به داسې به ویله چې زه وله شفا ورکړم. او بیا یې په آخره کې ووایي لیشفى سقیمنا باذن ربنا، چې زموږ دا بیمار ښه شي په اجازت د الله. دا دعا به څوک وایي؟ بارک الله فیک. بل څوک به کتاب نه ووایي، هېڅ خبره نه، ته نه تا یې ووایي، ته ووایه، ته ووایه دا پال مات کړه. بإذن ربنا. بل څوک؟ بارک الله فیک. ماشاء خدا او قیمتي او بهترین بیان چې تاسو واورېدو، دغه شان بیاناتو لپاره زموږ د یوټیوب چینل ځان سره لازمي سبسکرایب کړئ. السلام علیکم ورحمة الله.